واده دا د زوی اخیری حق دی په مور او پلار باندې. نو مور پلار خو به دا حق ادا کی. حدیث کې راځي د چا ماشوم پیدا شو ښه نوم دی ورلکی دی، ادب دی ورته وښی، تربیت دی وکی. فان بلغ فلیزوج، بچی بالغ شو واده دی ورله وکی. لور بالغ شو واده دی ورله وکی. فان بلغ ولم يزوجه فاصاب اسما كان اسمه على ابي، بچی عقل بالغ شو د واده پلار ورله نه دی کړی. دی چې څومره ګناهونه نافرمانی کوي دای د پلار په عملنامه کې لیکل کیږي، ځکه شریعت وی چې بچی دی بالغ شو فورا ورله نکاح وکړه، دی به د ګناه نه بچ شي.